ديال شي يتحق ديال شي يتشي غبطاوي يسري سره دي كينا دا كنا واش واش كينا دا تحق ديال شي ربي جابكي او يتشي شي حسد حسد دي تل شي شاسر نعمت راشي دنا مخكي شو يس واجه پكي راغ لكنا لاغنا تابني ششي وور در كي رابل شي دي تخسد شي سوزيدل تل شي حسد كنا او یو غبطا د غبطا د دل شي د سره یو کمال راغلو ته چې خدای دې له تر کوي ورکی مونږ لا په کې راکی تر کوي مونږ دې شي تور سي دې ته غبطا ل شي دا جایز زلت ته دا خبري خای حدیث کی دي قال عبد الله بن مسعود صاحب روایت ته فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علی السلام فرمای لا حسد الا فی سنتین چې دنیا کې چا سره مقابله سره کوما او زید کی راشي یا مخ کې شیتنه شزت نه پاتې شم دلته چې یو کاروا کې چې ټول مو پاتې شو سکری مو خړل سره مقابله کې خال رخل چې زاو نه پاتې شم چې دې کې مقابله ما کوله حسد الا پسنتین دو کسانو سره مخ کې کې دو مقابله کو شیتنه مخ ته لاړ شي رجل نتاه الله مالا فسلت ولا على هلكتي في الحق یو کس چې خدای ولا مال دولت ورکړي زرنه شي بس دنیا مال سره بس لګ زګ مال سره د تور برابر دی تانه لګ د ډیر ده خو خوده کنه خرج کی الله پلار کی خرج کی دین کرونو کی لګی تو سره مقابله شروع ک کنه تا سره کشان دی مقابله شروع ک ورجن تاه الله حکمتا فهو يقضي بها ويعلمها بلا کس شیلم حکمت و سرای هغه مطابق پی سالی کی سوک تنه تاسو کی مسالی خی بل تر ز کی نه تو سره مقابله شروع ک کنه بل تا خیا کی گدای ما ځان سره پر اسلام فرمای لا حسد الا بسنتين دو کسانو سره مقابله کول شي رجل نتاه الله القران په يقوم به انا الليل وانا النهار یو هغه سره چې قران کریم زده کړي هي پس کړي یا سی ویلي تلاوت کې شپه ورځې په خپل مختلف اوقاتو کې چې کله طبیعت برابر وي کنه څنګه ټیم ملګری ماغه مطابق کوي نتاه سره مقابله کو پدې کې ورجل نتاه الله مالا فهو ينفقه انا الليل وانا النهار ولا کست ما شاء الله چې مال خرج کې پني کو کورونو کې عليه وسلم قال في انبر السلام حديث تفرمى الحسد ياكل الحسنات كما تاكل النار الحطب چدا کیناشوا حسد شچانه سوزیدل د دې سړی ولني کې د سی خوري او ختمي د لسوزوي لکه څنګه چې اور ولګی لرګیل او خوله چې د ختمي کی یو سړی د عمل بډیر کریم خوډر لرګي او هلي د ډیمبر می جمع کړ دلته خودی تیلای ولا غرزوالې د کنه ختم دي یا غیبت ولکه خوري دنه نس حفاظت ضروری ده و صدقه تو توت پی الخطیه کما یوت پیو علما و النار او صدقه د گناه د سی ختمه ډنګی لکه څنګه وبو سر ور مړکای و صلات نور المؤمن او منز د مسلمان سړی د پاره شه د نور د رڼا د اخرت او دنیا کې و صيام جنته من النار او روزه خنن ختمه شله شوال اول ورځ تاریخ ته چې د روزی څه د سړی د پاره د جهنم نشه د ډال د سړی حفاظت کیږي.